د پاکستان افغانستان ترمنځ د ناس پرلت نن یو څلويشتم ورځ ده. نن ورځ هم هغه رقم خلک دا ډېر په لوی تعداد کې دي په دغه پرلت کې دا وخت ناشتي. که څه هم تېره ورځ د دغه پرلت د کمیټې د غړو سره د خبرو لپاره د بلوچستان ګورنر ملک عبدالولي کاکړ صاحب هغه راغلی و، د دې سره دلته خبرې وکړلې. که څه هم دلته دغه خبرو ته د خلکو ډېر زیات امیدونه وو، خو بیا هم ورځو زما سره دغه وخت دغه پرلت د کمیټې څخه مشران دي دا وخت موجود دي. اول به د ټولو مخه د غوصله سره خبرې وکړو. غوصله به موږ ته دا ووایي چې آیا دغه خبرې زده پرون وکړلې، دا خبرې څومره پر امید دي، دا خبرې به سره کم شوي، آیا دا به څه ګټه راوړي؟ موږ کوم د ګورنر سره کښېنستو، دا رقم موږ له جانه څکزی هم رالی، دا رقم کور کمانډر موږ له رالی، زموږ ته دا رقم ټیم واخیستی. نو اوس والا والا موږ نشو ویای چې دا خبره به عملي شي. هغه وخت موږ دلته لویږي چې کوم خبر اعلان وسولو چې مثال به پاسپورټ موږ په باډر باندې نه منو. د راسته موږ پر خپل امن پرلت لګولی دي، پنځه ورځې ګورنر ټیم اخیستی دي. د پنځه ورځې مابعد څه بیا موږ کوم قدم اخو، بیا به هغه په هغه ورځ ملګرو ته ووایو. موږ بالکل دلته په امن ناست یو. زموږ دلته د روزي مسله ده، زموږ دلته د رشتو مسله ده. زموږ وړمه ورځ یو ځوان بچي ځان وزړوی د نپستنګۍ سه، زموږ د دوو کالو درې کالو بچیان د لوږې مړي دي. موږ د نپستنګۍ سه راوتلي یو، موږ د مجبورۍ راوتلي یو، موږ د مستۍ نه راوځو، نه موږ قانون په لاس کې اخو. دغه وخت تاسو کوم کوم اقدامات کړي دي پر دا پوله باندې؟ یوازې پرلت ته ناست دی، روډ هم بند دی. دلته پرلت ناست دی، روډ بند دی، دلته پولیو بنده ده. دا شیشته موږ ګرد قدم په قدم موږ اخو. چې کوم موږ اولس پرلت کښېنوي، یوه میاشته په پرلت پامه ناست وو، بیا موږ روډ بند کړي، ترانجټ ترانسپورټ ګرد موږ بند کړي، بیا موږ پولیو بند کړل. دا رقم قدمونه نور هم اخو، بیا به نظره دفترونه بندې، بیا به پاسپورټ و، بیا به پاسپورټ بندې، بیا که په هغه هم نوسو عمل نه وسو، بیا به موږ دلته سرکاري ادارو دفترونه تړو. موږ به د سرکاري دفترو و ګېټو ته به کتل. کشمیر حکومت په زور دا پرلت ختمولو هڅې وکړي؟ که په زور هڅې وکړلې، موږ دلته د تیلو بوتلان نښې دي، زموږ سره کار چا زور وکړي. که سرکاري کار که ادارو والی، موږ بیا سوزو چې ځان سوزم ځان زړوم، نو بیا ته دې څه دخل لرم؟ بالکل مجبوري زموږ سره دغه وخت د دغه پرلت د کمیټې یو بل مشر ولاړ دی، امیر محمد، د سره به خبرې وکړو. تاسو ووایاست ناست یاست، امید شته؟ امید خدای شته چې دا خواران چې راشي یو اختیار نه لري. هر څوک چې موږ ته راشي دا جا خبر ته خړوردی ده، اوس خړوردی ده، اوس پر کوټ سره نه دی رارسېدلی چې کوم بدل شو بل نه دی راغلی. شي پلا دی راشي بیا چې دی کومه ببلا ده وایي ده، اوس پر کوټ ته نه منم. او بیا په دې کې زموږ هېڅ امکان نشته چې ده لا اختیار لري. دلته یو سړی اختیار نه لري د خړوردی په خوا. نو خړوردی مطلب څه مطلب؟ خړوردی مطلب څه مطلب؟ خړوردی وردی مطلب دا چې فوجي صاحب کور کمانډر دی، کشیش دی، چا یو بدل څه پرې اوس بل راځي چې هغه راش بیا به هغه خوب پر وینو چې موږ دا اعلان کوي نه کوي. خو موږ ته زه پوښتنه کوو، د ټول جان زه پوښتنه کوو چې په دا اویا کال کې د پاکستان نو دا پوج نو دا ادارې نه وې، دا ول د پاسپورټ نه نه زده کوي. یار په 2020 کې د کورونا په باندې ټول وطن ته معلومه ده، په هغه ټیم کې موږ وزیر داخله اختیار درلودی نه بل درلودی پوجي وونو. گورنر پور ناغلی، گورنر دا خبره وکړه چې ریاست سې دی پیسې ته د مور د پلار دی، موږ ټول عوام بچیان یو. نو دا خو مور پلار نه کا دی، نه د سرکی له کده مور پلار شه سرکی کده مور پلار دی. دلته خلک د لوږې مري، دلته خلک وتکش کوي، جان بابلالی وایي اتنونه کوي، ډانس کوي. دا کوم انسان دا به د دې څخه په هغه دنیا پوښتنه کیږي. دلته ډیر ځوانان ستا هغه وتکشي ته تیار دي. تا دا خبره وکړه چې دوی که په زور دوی 50 واره وچ بم درلی بم درلی، موږ ول خدای دې راولي شي به موږ ویش خو ټک دي چې نسیم یو موږ څه وکړو. تاسو ما پر خوله لاس را نه شه زه څه وکړم؟ سروز بنده زما ته چا لا را کړی، زه تاسو نه غواړم، نه تاسو ما ته شی را کړی دي. دلته نه پارک سا، نه وبس سا، نه سټیډیم سا، زه د بل په کور کې غټم را وړم، دلته خورم. تا هغه ته ما نه پرېږدې، خو بیا شی را کارخانه را په لاور کې شی نسته. دغه وو دغه د پرلت د کمیټې مشرانو چې د اوس موجوده حالاتو باندې موږ خبر کړل، دغه وخت د دې کمی غوښتنې دي، د دې سره د خبرو لپاره چې کوم تیر ورځ ګورنر راغلی و، مخکې هم سرکاري چارواکي راغلي و، د سره کوم قسم خبرو کې دوی موږ ته وویل. نعمت الله سرحدي، وی او ای ډي وا ټي وی، چمن.